دوستانو سلامونه او نیک هیلی ومني. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، زما د فیسبوک پاڼه یو څو ورځې د مخه وریفای شوه، او یا هم په بله معنا د فیسبوک ادارې سره ثبت شوه. نو ډیری دوستانو راڅخه غوښتنه وکړه، او ډیری دوستانو راته ټلیفون وکړ، او همدارنګه پیغامونه یې راوستل چې موږ سره مرسته وکړه چې تر څو زموږ فیسبوک پاڼه او یا فیسبوک پروفایل هم وریفای شي. دوستانو هر یو ته که وګورو، یو یو نفر ته بیل بیل که زه د فیسبوک پاڼه ورته ویریفای کړم، نو معلومه خبره ده چې خورا ډیر وخت به ونیسي. نو اړینه مې وبلله، او زه غواړم یوه ویډیو دغه ویډیو جوړه کړم او تاسو ټولو ته یې در ورسوم، څه چې زه په ویډیو کې کومه لاره او یا لارښوونه درته کوم، کومه لاره درته ښیم، تاسو هغسې وکړئ انشاءالله چې ستاسو فیسبوک پاڼه به په وړیا او مفته ویریفای شي، لکه څرنګه چې ما مفته په وړیا باندې ویریفای کړه. او بیا هم هغه دوستان چې دغه ویډیو حوصله نه لري چې تر پایه وګوري، او یا هم سر یې پرې نه خلاصیږي چې څنګه خپل فیسبوک پاڼه ویریفای کړي، نو بیا زموږ ټیم په دې صورت کې کولای شي چې دوی سره دغه مرسته بلکې وړیا ونه کړي، د $300 په مقابل کې ورته دغه فیسبوک پاڼه ویریفای کړي. خو زه بیا دغه یادونه کوم چې تاسو دغه ویډیو تر پایه وګورئ، نو انشاءالله یوه روپۍ هم چاته مه ورکوئ، خپل فیسبوک پاڼه مفته ویریفای کړئ. څنګه چې زه تاسو ته لارښوونه کوم، هغسې قدم په قدم مخته لاړ شئ، انشاءالله ستاسو فیسبوک به مفته ویریفای شي. نو که څوک وخت نه لري او یا هم سر یې په نه خلاصیږي او حوصله د ویډیو بار بار د کتلو نه لري، نو بیا مجبوره دي چې غواړي خپل فیسبوک ثبت کړي، نو بیا دې $300 ورکړي. خو زه یادونه ورته کوم چې تاسو پیسې مه ورکوئ، ویډیو ته حوصله وکړئ او ویډیو تر پایه بار بار څو ځل وګورئ، او هغسې لاره اختیار کړئ، انشاءالله ستاسو فیسبوک پاڼه به ویریفای شي. نو راځئ چې د فیسبوک د ویریفای او یا هم د فیسبوک ادارې سره د ثبتولو طریقه څنګه کیږي، زه تاسو ته ډیر په اسانه او ډیر په اسانه ټکو باندې اوس راځم چې څنګه پروسه شروع کیږي د فیسبوک د ویریفای لپاره څه کول پکار دي. ډیر اسانه او ډیره په ساده ټکو کې به زه تاسو ته لارښوونه وکړم. لومړی به تاسو د خپل فیسبوک پیج خلاص کړئ. زه غواړم چې د خپل دوست ملګري فیسبوک ویریفای کړم. زه به راشم دلته، تاسو ګورئ هیلپ سنټر ده. کله چې د هیلپ سنټر باندې کلیک کړم، دلته غواړم چې زه سرچ کړم. ژباړه هم شوې ده، دلته لیکل شوي دي چې څنګه په فیسبوک کې د تایید شوي پیج غوښتنه کولی شم. تاسو دلته ګورئ چې لیکلي دي هاو ډو آی ریکویسټ ویریفای، وبه لیکئ، داسې کاپي به کړئ او یا هم ولیکئ. دلته به راشئ هیلپ سنټر ته، تاسو کولی شئ چې فیسبوک کې هیلپ سنټر سرچ کړئ. هیلپ سنټر کې به دلته تاسو ولیکئ، وبه لیکئ. چې کله مو ولیکل، ګورئ دلته په لومړی سر کې راځي چې مثلا هاو ډو آی ریکویسټ ویریفای، ګوره دې باندې به کلیک کړئ. په دې کله مو چې په دې باندې کلیک کړ، لږ به ښکته راشئ. چې کله لږ ښکته راشئ، دلته تاسو ته لیکل کیږي کانټاکټ فرام، دې باندې به کلیک کړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک کړ، داسې پاڼه به خلاصه شي. په دې پاڼه کې لیکل شوي دي چې تاسو غواړئ خپل پیج ویریفای کړئ، او که غواړئ فیسبوک پاڼه مو یا پاڼه او یا هم د فیسبوک پروفایل. زه غواړم چې د فیسبوک پاڼه او یا هم د فیسبوک پروفایل غواړم چې زه دا ویریفای کړم. نو په لومړۍ خانه کې دلته تاسو لیکلي چې تاسو د خپل فیسبوک هغه لینک چې کوم ده، کوم فیسبوک چې خپل فیسبوک مو چې دا د خپل فیسبوک لینک دلته ورکړئ. زه راځم د فیسبوک لینک کاپی کوم، یعنی چې سپورټمن یاست یا د فیسبوک مو د سپورت په اړه باندې دا غواړئ، موزیک سندرغاړی یاستئ، فیشن څه چې دي، خو دلته زه غواړم چې نیوز میډیا ورکړم. نیوز میډیا کې بلته راځئ تاسو کنټری، دلته ډیر اساس ده، دلته ډیر دقیق اوسئ. که چیرته تاسو سره د افغانستان پاسپورټ وي او په اروپا کې اوسیږئ، نو که په اروپا کې یاست تاسو به دلته مثلا د مثال په توګه که په سویډن کې یاست او سویډنی پاسپورټ نه لرئ، نو تاسو دلته بیا سویډن مه ورکوئ، تاسو دلته افغانستان ورکوئ، ځکه چې تاسو سره پاسپورټ د افغانستان ده، تاسو بلته ورکوئ افغانستان. چې کله مو افغانستان ورکړ، رای به شئ، دلته چوایس فایل وبه ګوري چې تاسو پاسپورټ په خپل کمپیوټر کې کوم ځای کې خیره،
زه زما ما خپل پاسپورت چکم دا دلته په دې ځکه کې خپل پاسپورت راخلم او یا د مرګري پاسپورت راخلم. پاسپورت دلته ګورې دلته پاسپورت راغی. دا هم دوه مرحله. اوس راځم دریمه مرحله ته. دریمه مرحله ته راځم. په دریم مرحله کې په لومړي خط کې دلته لیکلی دی پلیز شیر وای دس فیسبوک. یعنی ولې تاسو غواړئ چې خپل فیسبوک مو چکم دی هغه وریفای شي او یا هم د فیسبوک اداره سره سب شي. دلته زلی کما دلته ما ولیکل مثلا زه غواړم چې دا ولیکم. تاسو غواړئ چې بل څه ولیکئ. دلته ما لیکلی دی دیس پیج از یوز فار افیشل. ما زه غواړم چې دا ولیکم. تاسو غواړئ بل څه ولیکئ. دلته راځم ښکته زه غواړم دلته دا ولیکم. مثلا آیا څه چې تاسو غواړئ هلته تاسو لیکلی شئ. ما دا ولیکل او پسې بیا هلته غواړئ چې مثلا لیکل او پسې بیا هلته غواړئ چې مثلا دلته ما ولیکل چې زه غواړم چې د مافي زه غواړم چې فیسبوک مې او یا هم فیسبوک پاڼه مې هغه سې بوسي چې تر څو یې څوک حق نه کړي. ما هلته داسې ولیکل. تاسو کولی شئ بل څه ولیکئ. کله مو چې دا پروسه ته مراحل کړله خلاصه مو کړله ګورئ ډېر اسانه ده. دلته فیسبوک پروفایل بیا ورته لاندې د خپل فیسبوک لینک او بیا هم کټګوري مې د فیسبوک څه ده. بیا هم مثلا دلته کنټري یا خپل هغه هېواد ولیکئ. دلته مو پاسپورټ ورکوي او بیا ښکته راشئ. دلته دا ولیکئ ما بل څه لیکلي تاسو بل څه ولیکئ. ضروري نه چې همدا ټکي په ټکي تاسو څه ما لیکلي تاسو دا ولیکئ. کله مو چې دا پروسه خلاصه کړه دلته څنګ کې لیکل شوي سینډ. تاسو غواړئ چې مثلا کله مو چې سینډ کړل نو انشاءالله درې څلور یا پنځه یا هفته کې ستاسو فیسبوک پاڼه چې کوم ده هغه ویریفای کیږي. که چیرته نه شوه بیا تاسو ته یو ایمیل راځي. په هغه ایمیل کې بیا تاسو دېرش ورځې صبر وکړئ چې بیا ترسره کړئ. که چیرته تاسو د دغه ویډیو کتلو حوصله لرئ او یا هم د دغه طی مراحل چې کوم ما تاسو ته لارښوونه وکړئ دې حوصله لرئ نو انشاءالله تاسو فیسبوک به په وړیا مفته چې کوم دغه وریفای شي. که چیرته ونه شو او چیرته تاسو د ویډیو کتل تر پایه یا هم بار بار حوصله نه لرئ چې وګورئ. ځینې دوستان چې ډېر لټان دي هغه مثلا حوصله نه لري چې هغه ویډیو وګوري او یا هم دغه لاره چې کومه ده دغسې لاره تعقیب کړي. نو تاسو که چیرته وشو ښه ده او که چیرته ونه شو نو تاسو بیا کولی شئ زموږ ټیم ته $300 ورکړئ چې تر څو تاسو ته دغه د فیسبوک پاڼه او یا هم فیسبوک پروفایل درته ویریفای کړي. خو زه ورته ریکوست کوم زه ورنه غواړم چې مفت یې وکړي. که چیرته ډیر لټان وي نو بیا دې $300 زموږ ټیم ته ورکړئ چې تر څو تاسو ته دغه د فیسبوک پروفایل درته ویریفای کړي. تاسو اوس کولی شئ چې سینډ او یا ور ولیږئ. نو انشاءالله تاسو دغه انفارمیشن چې کوم ده هغوی ته ورلیږل شو یعنې سینډ شو. سینډ شو نو تاسو کار چې کوم ده ویلکم عزت الله ده راغی وشو. نو انشاءالله اوس تاسو منتظر شئ تر څو ورځو پورې چې تر څو پورې ستاسو فیسبوک چې کوم ده هغه ویریفای شي. دغه ډیره اسانه طریقه وه. ډیره اسانه ډیره ایزي چې هیڅ کوم لګښت نه غواړي هیڅ کومې پیسې نه غواړي مفته ده. بلکې نو که چیرته څوک لټان وي یا مثلا دغه وخت نه لري یا د لاسه نه کیږي نو مجبوره ده چې بیا مثلا خلکو ته پیسې ورکړي او هغه ورته ویریفای کړي.